الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. نننی بیان زموږ د چاشت لمانځه په باره کې دی. د چاشت لمانځه څه وخت دی او څو رکعاته دی او د چاشت لمانځه څه فضیلت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د انسان په هر اندام باندې صدقه دا لازمه ده. الله اکبر ویل دا صدقه ده، الحمدلله ویل دا صدقه ده، لا اله ویل دا صدقه ده. د بدی کارو څخه منع کول دا صدقه ده او نیک کارونه کول دا صدقه ده. د چاشت 2 رکعاته نفل دا کفایت کوي د دې ټولو کارونو. چا چې د چاشت 2 رکعاته نفل وکړه دا داسې دی لکه د چې دا ټول عملونه وکړه. او په یو بل حدیث شریف کې راځي چا چې د چاشت 2 رکعاته لمونځ وکړي دا خداوند متعال د نوم د غافلینو د لیست څخه باسي، کوم چې د الله غافلین دي. او چا چې د چاشت 4 رکعاته لمونځ وکړي د نوم خداوند متعال په عابدینو کې لیکي، په عبادت کوونکو کې لیکي. او چا چې د چاشت 4 رکعاته لمونځ وکړي دا کفایت کوي د دې ټولې ورځې لکه د چې دا ټوله ورځ عبادت باندې تیره کړې وي. او چا چې د چاشت 8 رکعاته لمونځ وکړي دا خداوند متعال د نوم په قانتینو کې لیکي، یعنی د الله اطاعت کوونکو کې لیکي. او چا چې د چاشت 12 رکعاته لمونځ وکړي خداوند متعال دته په جنت کې یو د سرو زرو کور ور جوړي. دا و د چاشت لمانځه فضیلت. او د چاشت لمانځه څه وخت دی؟ د چاشت لمانځه وخت کله چې لمر یوه نیزه راوخیږي، یعنی د لمر راختلو نه بعد 2 ساعته یا 2.5 ساعته بعد دا د چاشت لمانځه وخت دی. زه اصلي تر 11 بجو پورې دا د چاشت لمانځه وخت دی. د چاشت لمونځ 4 رکعاته دی. د چاشت لمانځه کم مقدار دا 2 رکعاته دی او زیات مقدار دا 12 رکعاته دی. مخکې ما تاسو ته د چاشت لمانځه 12 رکعاتو فضایل بیان کړه. د چاشت لمانځه 12 رکعاته دي او دا 2 رکعاته کیږي. که څوک غواړي 4 رکعاته هم کولی شي، خو بهتره ده چې 2 رکعاته وکړي. او دا څنګه ادا کیږي د چاشت لمونځ؟ دا داسې ادا کیږي لکه څنګه چې د سهار 2 رکعاته سنت ادا کوي. د چاشت لمانځه نیت اصل کې نیت لازمه نه دی، نیت وایي د زړه ارادې ته. که څوک په زړه کې هم دا راوګرځي چې د چاشت 2 رکعاته نفل کوم دا بیا هم صحیح دی. خو که څوک غواړي چې په ژبه سره تکرار کړي دا نیت، نو د چاشت لمانځه داسې نیت دی: نیت کوم د زړه د اخلاصه لمونځ کوم 2 رکعاته د چاشت په دې حاضر وخت، خاص خدای ستا د رضا دپاره ولاړ د کعبې شریفې په لوري. الله اکبر. دا د چاشت لمانځه نیت و. نور داسې ادا کیږي لکه څنګه چې د سهار 2 رکعاته سنت ادا کوي.